السلام علیکم او ستړی مشه. واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم. د ډیوا ستورو پراونه ده، یعنی ډیوا ستوري خپرونه ده. نن په دې خپرونه په دې مرکه کې به تاسو بلا وخو د خیبر پښتونخوا د دیر سیمې سره تعلق لرونکي تکړه پیغلې سمر خان بیبي سره. سمر خان بیبي په غرونو باندې سایکل چلی، په غرونو چې کومې وورې شي په هغه وورو باندې راخوییږي او په مختلفو د لوبو یا د سپورت سره تړلي لوبو کې برخه اخلي. او دا وخت موږ سره د سکایپ په لیکه باندې په دې خپرونه په دې مرکه کې د موږ سره میلمانه ده او سره به خبرې اترې کوو، پوښتنې به ترې کوو او بیا به تاسو دا هم وایو چې په نن سبا په پاکستان کې خصوصا که موږ د پښتنو سیمو ذکر وکړو، د پاکستان د شمالي ضلعو د خیبر پښتونخوا شمالي ضلعو بخې او په بلوچستان کې وورې شوې دي او د دې سره داسې راپورونه راځي، سرکاري راپورونه د چارواکو لخوا چې کوم ویل کېږي په دې کې ډېره مرګ جوب له مخې ته راغلې ده. په وورو کې څومره د احتیاط نه کار اخیستل کېدی شي. سمر خان را سره دا وخت د سکایپ په لیکه په خپرونه کې میلمنه ده، ورته په خیر راغلی. وایي سمر خان بیبي په خیر راغلی، ستړی مشه. وعلیکم السلام، څنګه یې؟ طبیعت هم څنګه دی؟ روغ جوړ خوشاله؟ بالکل خیر خیریت ده. په دې یخ یخنۍ کې دی وینم نن دلته په واشنگتن کې وور وریږي او ما داسې یو پنځه جیکټې راچولې وې، ټوپۍ مې راچولې وې چې راتلمه، غټ بوټان مې مچولې وو، ډېره یخنۍ ده. خو تاسو وینم په دغه وورو کې تاسو لوبې کوئ. سمر خان بیبي، دغه ته پوسونه نه کوم، خو اول غواړم له خپلې خولې زموږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایې سمر خان څوک ته او څه کوي. زه ایڈونچر ایتھلیٹ یم او زما تعلق ته کوز ډیر سره ده خیبر پختونخوا او سلور پینځه کالو نه زه سایکل چلون کې تصویر شي، سنو بورډر ما ته ویل شي او غر خاتون کې ماونټینیرینګ. نو دا دوه درې فیلډ دي چې دا ته یو بل سره ډیر کنیکټډ دي. نو دا اکشن سپورټس کې زه کار کوم او یو دوه اچیومنٹس میں ہم شوی تا دنیا تا دریم غٹ گلیشیر چھتا بیا فو پاگے باندے ما سائیکل چلا والے نو آئی سپیشل زمان دبار احساس والے سو پاکستان کی نو بلکہ پورا دنیا کے پاس بیا فو پاگے گلیشیر باندے چا سائیکل نو چلا والے تاگے نمخ کے بیا دا افریکینر یو تاگے تا ٹولا نلوڑ غر چھتا بری آزم افریقہ کلیمنجارو ہوتا ہوئی تاگے تا پاس ما سائیکل چلا والے واو جی جی زما په یو ایکسچینج پروگرام کې هم سلیکشن شو. ما ته پاکستان نمائندگی کړي وا تیر کال هغه ای ایس پی این ڈبلیو پروگرام او گلوبل سپورٹس مینٹورنگ پروگرام. په کې به زما ډېر ډیټیل پر ټریننګ شوه په سپورٹس کې. صحیح او صحیح دا خدا خبر شوه. تاسو امریکې ته هم پکې راغلی، یو شمېر هیوادونو سفر هم کړی، د دنیا په دنګو دنګو غرونو تاسو سایکل چلولې، د هغې نه راخوېدلې په وورو یریږي نه سمر خان لکه دې یاره نه راځي خبرې کول غواړم، خصوصا نن سبا د خیبر پختونخوا شمالي ضلعو کې او دغه شانت بیا ور سره د بلوچستان په یو شمېر علاقو کې وورې شوي دي او د هغې له وجې مرګ جوب له هم ډېره مخې ته راغلې ده. نن هم وختي ما څو شېبې یو مخکې یو پوسټ کته چې څلور ورځې وړاندې یو تن په وورې چې کمې شوې وې نو په هغې کې هغه خپل ژوند د لاسه ورکړ، څلور ورځې بې درکه وو، نن مړی وموندلی شو. څه کول په کار دي؟ موږ لکان جینکې وینو خلکو سې دغه که دغه وورې ښکلې هم ښکاري، ښې هم ښکاري، خلکو ته خوند هم ورکوي چې لږ چکر وته ووي یا په کومو علاقو چې کېږي نو هغې ته هم خوندونه اخلي. خو ورسره ورسره بیا داسې هم وي چې ډېر خلک د سیلګرۍ دپاره ځي، هغې ته پته نه وي چې لارې څنګه دي، بیا په موټر سایکلو ځي، په هغه موټرو کې ځي کوم چې په وورو کې نه ځي. څه احتیاطي تدابیر کول په کار دي؟ هسې تاسو خو په خپله ډېره تجربه لرئ په دې وورو کې په غرونو ختو کې. نو دغه دا زموږ اورېدونکو لیدونکو ته سمر بیبي چې نن ستاسو دغه کومه پوهه ده چې هغه زموږ اورېدونکو ته وړاندې شي او خلکو ته لګونته معلومات هم ترلاسه شي که چاته نه وي. ډېر خلک دیسی چې یو اورو ته ډېر خوشاله شي او په کار کې چرته یو ځل هغه ته کور نه بهر وځي چکر په چکر باندې. نو هغه چې اورو ته ځي نو ټول عمر او ژوند په دفتر کې یا په ایجوکیشن کې تیر شوی، تا هغه جسمانی هم طاقت دومره نه ولې چې اورو ډېر زور غواړي، په هغه کې سخت حالت راځي، موسم ډېر خراب راځي. نو په کار د چستا سو کم فټنس او صحتي ار ډېر خې، تاسو یو پراپر تر روزانه روټین هم دي چې تاسو په هغه کې ورزش هم کوي، خوراک هم پکې ډېر خې، اوبه هم ډېر څښي،
او بل دا چې هغه ځان لا یخنی بندوبست هم نه کوي په فیشن کې چرته په یو دوا جاکټونه کې را لاړ شي هغه لا پراپر یو یونیفورم پکاري واورلا بالکل هغه کې هغه ته وینډ بریکرز وای کنه شریلان دستا سو یو گرم لیئر ای دا وولن جامی بیا دا وړه بعد یو یو بل بل لیئر ای بیا تا ټولنا بار چی هغه ته وینډ بریکرز وای هغه پتا سو پینټ هم تا هغه ملاوي جاکټ هم ملاوي ټوپۍ هم ګلوز هم نو پراپر چې تاسو کوي بل چې هغه لرو زګونه ته خلک زینو پکار د چې ته خوراک اکسترا سامان ډرای فروټ اکسترا وو دا سامان په ګاډي کې ځان سره کیدی ولې چې ته حالات څه پته نه لګي اها چرته لاري بندې شوې په دوه درې درې ورځې سړې مخکې روسته نه شي تلای کنه موومېنټ ودرېږي بل دا چې یو اکسترا د میډیسن باکس پکار وي فرست ایډ باکس هغه ته وي چې هر چا سره په ګاډي کې یا په موټر سایکل کې یا په پکیټ کې ول چې خدا نه خاصه چې چا دا سخت حالات راشي یا داسې ایکسیډنٹ وشي سر داسې حادثه وشي نو پکار ده چې د دوایانې ارجنټ چې کوم دي پین کیلرز پټۍ انجکشنز داسې ضروري سامان چې تاسو سره یې هغه د سره سامان سره وي خو دې ځکه چې سمر خان به تاسو په خپل وینډ بریکر نوم تاسو واغ ساغه جیکټ چې کمی کې هوا د نن ورځې خپل صحت بچ کول دغه شیزونه دغه سہولتونه خو بیا غربت هم دی غریبي هم ده خلک ډیر شیزونه سہولتونه لري په دغه سیمو په دغه علاقو کې هغه علاقو کې چې پاتې کیږي چرته چې ووري وریږي ته په خپل د کوز ډیر سره تعلق ساتي په ډیر کې هم ووري کیږي الته اول تاسو خو په خپل سیمه خپل علاقې لیدلې وي کورونا کچا کورونا وي د غره لمن کې یا د غره د پاسه یا چې کوم ووري وریږي هغه چتونه دلته په امریکا کې چې کوم چتونه جوړ شوی دي هغه داسې جوړ شوی دي یعنی هغه نه ووره خو یيږي ولته پر پاسه پرته وینه اپم جمع شي وزن شي په پاسه بیا کچا کورونه بیا پر اپري هم سي تاسو ورسې لیدلې دي دغه حساب سره د یو اتلیټ په هیڅ باندې د یو سپورتس وومن یا د سپورتس ګرلز په هیڅ باندې تاسو دنیا کتلې ده څه کول پکار دي غریبي ده په خپل وسایلو کې دننه د خپل سیمه حال کې دغه هغه په نظر کې ساتلو سره هغه خلکو له څه کول پکار دي سمر خان بيبي چې خپل ځان او خپل بچي خپل کورنۍ خپل ماشومان خپل سناور هغه هم خوندي ساتي بچو ساتي محفوظ او ساتي په داسې موسمونو کې یو کو پدې کې ډېر ذمہ داری په گورنمنت هم راځي زموږ ته خبر پښتونخوا گورنمنت دی یا ته بلوچستان گورنمنت دا هغه ته پکار ده چې کم په کم ترس چې کورونه جوړيږي هغه ولا لک ټریننګ ورکي هغه ته خپل کور چتونه د دې سره جوړای ولا چې هغه هغه علاقې د دې چلته واور ډېر کیږي ها اګه شاندې چې په کم باندې واور خوېږي چې جمع کیږي په نه صحیح او بل دا چې ارجنټ ریسکیو مینجمنت لپاره په هر دې سره علاقې کې یو ټیم پکار دی بل چې خدا نه خواسته کله هم داسې مصیبت راشي په پاکستان باندې نو خالي پاکستانی زموږ سره یو پاکستان فوج دی چې کم مدد لا موږ لیږو ها کنه ته دې یو سپیشل اداره ځان لهي ریسک مینجمنت والا شته په بلوچستان کې هم پکار دی ریسکیو هم پکار دی ټیکنیک ها پال کې بیا بیا ستاسو چې څومره ځوان دي تاسو والنتیرلی هغه هم پکې پکار دی چې کا ادارې والا لیټ راځي یا هغه کسان کم مینو پکار و چې کم زموږ ځوانان دي ها اغه هم والنتیر د ټول کورسز وکي او ارجنټ یوازې ځوانانو لري لکان ځوانانو کې لکان جنکه دوانه یاد وي تاسو کنه صرف لکان جنکه دوانه ها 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 صحیح کې خو ډیر خوشاله شي خزو سټیم دي سي حالات چې بیا غو کور عالم نه غوړي چې هغه ټریټمنټ یا تا غو ریسکیو سړی وکي ها په پاره حالات کې تاسو خزه هم او سړی او خزه د خو یو ائیډیل سچویشن چې دوانه ترین شي دوانه ترین شي ها صحیح نو دا خبرې دي اوس دا وخت بیا ځنې خلک د لور پروتو تاسو څنګه سیمونه وي چې څوک د دفتر کې کار کوي څوک یا په پټی کې کار کوي ووري چې کم دې پاول زلوی نه په موټر سایکل نن سبا موټر سایکل چې کم دې سایکل نارزان شوی دی چې نه موټر سایکل راغلی له خیره سره د سورز مخ کې درغلی دومره زیات شوی دی چې اور اپریوز لسو پس نور سره اپریوز دومره زیات دي کنه نو موټر سایکل باندې په چې نه موټر سایکل چې په خپل باندې زور نشي کولی په هغه باندې خلک دغه د سیلګری د پارزي او دغه علاقو هغه علاقو ته ځیرته چې غټ غټ جیپان کارول کیږي یعنی رنګلرز او هغه ځکه نمونه اخلم ډیر غټ کټو او فور ویلرز کارول کیږي خلک او دوه پایو باندې زی دغه خلکو ته سمرخان تاسو کولی دلی دی ارس او دلته په امریکا کې هم چې کم دینو چې کله وره کیږي نو خلکو ته ویل شي چې ډیر احتیاط کوي په موټر سایکل کې ځینو ډیر احتیاط کوي موټر سایکل مده کوي یا ورته کوم ضرورت هم نینو بار مرو زیاده کورونه پل کور کې پاتې شي دغه حساب سره چې کوم سیلګری زی دغه علاقو ته سمر خان زه ما په خیال دي چې یو تا دې پراپر جیپو نه یا چې پراپر ترانسپورټ ای لوکل یا تاسو هغه هایر کې پاغي باندې تاسو زه راځي موټر سایکل خو بس بالکل نه ریکمند کوم چې تاسو په دې باندې نه زی زما په سایکل باندې د سي غرونو یا د سي سیمو ته تلم نو هغه که زما سایکل خراب پم شي یا کلار نه نو سایکل ډیر سپک یا تاسو وګ باندې چوت کې بیا مخکې تل شي یا که ګاډی راشي پاغي هم خېځولې شي
مدد تاسو ته ملاو شو موټر سایکل کستا زو خراب شي بیا سړک پرې خو دې هم نشي پلار باندې او مخ هم نشي تله نو سړی ته ډیره ګرانه جوړه کی نو یا چې سم غټ ګاډي جی پی چکم ریکمینډډ ترانسپورت دی د دې علاقو لپاره یې پکار ده چې موږ پاره کی زو او یا دې څنګه چې یو خو زمونږ عوام دې څه چې هغه ویدر فورکاسټ هم نه ګوري چې په کم ورځو کې طوفان ډېر زیات دی په کم ورځو کې واوره ډېره زیاته ده یا په کم ورځو کې نه وتل پکار نو په هغې کې دې لږ احتیاط کوي پاره کې د احتیاط کی تاسو وای چې موسم هم نه ګوري موسم که سو قتل غواړي په اسانه کتی چې عمر خان ته چې خپل یو غړ ته خېږي یو چرته چې اغل ته ویدر څنګه چکه موسم څنګه چکه ته دا لږ زموږ ورېدون کو توج دامه ته پتو لګي چې ویدر موسم به څنګه ګوري خپل انټرنیټ باندې ډېر په 2 منټو کې تاسو ته پتو لګي ګوګل ته تاسو لاړ شي ولی کې ویدر فورکاسټ ویدر فورکاسټ هونځه ګیلګیت ویدر فورکاسټ اسلام آباد زدي سه ویلکم نو پوره هفته موسم ډیټیلز راشي چې مخ کې 2 ورځې 12 نه 3 ورځې بنوري یا بریوا دو ورځې واوري هغه نه لګ پکچر کلیئر شي ائیډیا خلکو ته وشي چې زما په دې ورځو کې سفر کوم په دې کې برست کوم صحیح صحیح په دې کې به سفر کوم زه خپل اوریدونکو لیدونکو تر خپل موبایل لګو خیما دا ګوره ما موسم کولو پړ دی په واشنگتن ډي سي کې دا موسم وای چې د اتوار پر ورځ سبا کا خیری سنډي وی چې درجه حرارت به کم وی نو کا هغه ماینس 4 به چې کم دی نو کم دغه وی او د چې بیا کله تیزی غنا غبه لکه چې ډیر زیاته دغه کې غنا به شپږ وی بیا شپږ ډیګري دا به وی په دغه کې ذاتو وی ما په سنتیګریډ کې دا په سنتیګریډ کې زویم پاکستان کې خلک فارنهایت کاروي کنه دا سره په سنتیګریډ وی واشنگٹن ڈی سی کے ماینس 2 دے وخت منفی 2 دے ها نو وې در دغه شانتي کتل شي دا خدا خبر شي زه خپل اوریدون کولې دونکو دویم قدرمن اوریدون کو دا وایس اف امریکا دیوا دیو ستوري خبرونه د سمر خان را سره دا وخت اسکایپ لیګ باندې ملمنه دا سمر خان یو اتلیټ تا یو سیکل چلوي په غرونو باندې دغه شانتي په سنو بورډینګ کوي په غرونو یا د وور باندې درا خوې دوه چې کوم مقابله وی لوبي وی نو پاغه کې هم برخه اخلي سمر خان تاسو ته هغه طریقې ښایي کوم چې مطلب نن سبا په د خیبر پختونخوا په شمالي ضلعو کې یا د پاکستان په نورو برخو کې د پولي پورې غاړه افغانستان کې او بیا دغه شانتي په بلوچستان کې په یو شمېر سیمو کې وورې شوې دي دغه وورو له وجې ډېر راپورونه داسې را روان دي چې خلک کله پکې ګاډۍ پرېوځي کله پکې خلک مرګ چا په چت را پرېوځي چا باندې چا چې کوم دی نو سی وته خلک پکې داسې خلک دي چې هغوی اوس دغه اوس هم پورې مړي لا درکوي سمر خان تاسو ته هغه خبرې کوي چې په دې وورو کې په دې یخ موسم کې به څه احتیاطي تدابیر خپلول پکار دي د خپلو بچیانو د خپل ځانمنو د خپل لوریانو د خپل کورونو د خپل ځان او د شانتي د خپل ځناورو د خوندي ساتلو لپاره سمر خان سره خبرې ترې کو سمر خان به سوشل میډیا باندې په فیسبوک باندې تاسو عکسونه کتل په سیلګری یا د ټوریزم په دغه سره مانه کوه اگزیکټ پوسټ دیږي تاسو ته یو جایزه هم ملو شوې ده نن یا 13 ورځ په دغه اړه زموږ اوریدونکو ته وایي اځي پرون ما ته یو اوارډ ملو شو ټوریزم پروموشن لپاره ولې چې ما تقریبا 3 سالور کاله په سایکل باندې او سنو بورډینګ او ماونټینیرینګ په ذریعہ ما د ګلګت بلتستان خیبر پختونخوا ټوریزم باندې لګ کار کړو او بیا دې چې زه چرته لاړ شم نو دا هغه ویډیوز هم جوړوم یا عکسونه هم جوړوم او په سوشل میډیا باندې اپلوډ کیږي نو په هغه کې چې کوم ویډیوز او پکچرز انټرنیشنل چې کوم زموږ دی ٹریولرز هغه ګوري ها او پاکستانی ٹریولرز ګوري کراچی والا یا لرو علاقو والا کم تا چیتا گلگت بلتستان یا تا خیبر پختون کا یا دیسی تا ماؤنٹینیس ایریاز دمرا ڈیٹیلز نہیں آگو تا بیا ہم پتا ہو لگی چی مونگ بس ٹیچر تک ہو یا لارا سمرا اگ دادا یا کم زی خطرناک گئے یا تو خوراک سامان چر تا نمیل آگی گی صحیح نو پاگی تاگی زمان سرویسز لپارا آگو مونگ لا ایوارڈ راکڑ پاگی کی دیر شے ایتھلیٹس نور ہمو جیپ والا ہمو موٹر سائیکل والا ہمو زر پاکی سائیکلنگ والا ہمو صحیح صحیح تاسو پکې سایکلینګ والا وېدا دغه جایزې خبر شو دی وخت ته پوس دا کول غواړم سمر خان چې د ډیر سره تعلق ساتي په ډیر کې چرته چې ډیر بندیزونه ډیر کټ غنونه خصوصا د جنکو د پاره ډیر زیات وي نو تاسو څنګه دی فیلډ ته سایکل چلولو ته په وورې راخوې دوتا دغه شانتي د دنیا مختلفو هیوادونو ته سفرونه کول د افریقي غرونو ته قتل او په پاکستان کې دنګو دنګو غرونو ته قتل دی اړخته مخه څنګه راغلو دغه کې تاسو سره مرسته ده چا ده پکلی کې چې موږ وړو کې موږ به اسی غرونو ته تللو موږ ټول ترولیا نه او زموږ څومره کزنز نو په هغه ټیم کې موږ ته پته نه و چې دا هایکینګ وي دا داسې سپورت دی خو چې بیا موږ ښار ته رالو زموږ ایجوکیشن او
ټریننګ او جاب او هر څه بیا پین راول پین اسلام آباد کې وشو. ها نو بیا ځکه ماته لګي اکسپوجر ډیر مې نو شو دلته سپورتس کول دومره ګرانه خبره هم نه ده. خو چې دې تر لاړ شم دې کې سایکلینګ لا وسم نه شم کولای. ها ولې چې هلته ماحول نشته جنکې لا وس هغه لګي ډېر سبق لرالي خو سپورتس رجحان یا یو لایف سټایل هلته نشته ته جنکو لپاره. جینا پولا پارا تاو ہیلتھ ہم پکی صحت پکی ڈیر خی دان سب چې سمره بیماری نه پخ زو لګي اسپیشلی تو ودونو نه پاس چې ہائی بلڈ پریشر ای او تا جوړو بیماری او تا جسم درد دونا تا زړه بیماری نه اغه پاس سائیکلینگ او ورزش او په دې لوګو باندې ته جینا کو نه کیږي او تا ډیر عمر لپاره اغه صحت ډیر خی ہسپتالونو ته دوایانو نه بچي. ها صحیح دغه دوایان نه بچو تاسو وای تاسو د کورونې مرسته ده. تاسو وای چې زستا سو د بای ډیټا هم ما سره ټوله پرتا تاسو ټول چې کم کارونه تاسو کړی دي او دغه ټول مازان سره راغستي تاسو د فیسبوک نه. خو تاسو په پنده کې تاسو وای چې د خپل کار ته بیا ډیر دوام ورکو په دغه شانتي د خپل کورونې په مرسته باندې چې سمرخان کم ول او الوت کوي نو په دې کې د کورونې لاس ته. خو او بیا تاسو کیمپونه هم ځای په ځای لګوي. خدای کیمپونه تاسو په پنجاب کې لګوي هغه تر پونته نه غړي چې تاسو خپل سیمه خپل پلارنې سیمه یا هغه علاقې چرته چې تاسو زیږیدلې چرته پیدا شوی یا هغه کې چې کم دینو خلکو ته ډیر زیات ضرورت دی خصوصا زنانه او ته چې هغه وي ته هم دغه شان تاسو کله کیمپونه لګوي غیته تربیه ورکوي اېدا سره اراده لري یا داسې مسکړې دي. په ډیر کې زما یو دوا کانفرنسز شوی سپیکینګ سیشن ولې چې ٹریننگ یا اویئرنیس مخکیس تاغو تا ذہنون ناراضی چه داغو ذہن کولاو شی آغو تیاری دا سپورٹس کولاو لپارا نو بیا بزا خاما خا سائیکلنگ ٹریننگ ہائیکنگ کیمپس دا ٹول بل تاغو سرکوما خو مخکیس دا کول غوانم چی تاغو لگ اویئرنیس پیدا شی سپورٹس کے لوبو لپارا او بل دا دے چی جینا کو او علاقانو دوانو را تا دے اہمیت پا بارا کی اندازہ وشی چی دا تاغو کریر لپارا ہم سم رکھے دے شی خکې د اشیا او تاغو ته صحت د پاره سمره لوبي خې دي او بلدا د چې داغي په ماحول چې لګ اکسپټیبل شي سپورتس لپاره ماحول اکسپټیبل شي ماحول کړه سمر د پاره اکسپټیبل دی. ها تاسو خبر او کېو باخه مې کو وستا سوجینا کې ال تک پروډ باندې چې خپل سائیکلینګ سائیکل اور کې چې تا 10 پروډ و چلوي او خدا نہ خاص تھا جسے حادثہ وشی یا پر لاری کی رکاوٹ راشی ہے خدا نے کی پاگو باندھ سا دا سمنا چلتا لوکل کمیونٹی دا تاغو ریزسٹنس راشی بیا با ہم تاغو سیفٹی زما ریسپانسیبلٹی دا نو آغا فی الحال تاغی سے انوائرمنٹ دمرا سپورٹیو نا دا چیزا جنا کے ڈائریکٹ پر اوڈونو باندھی باسم سائیکل ور کمی آغو رننگ یا میراتھونز لا یا ہائکنگ لا دیسے دا سے خو کی گی سمر خان پا پیخور کی شوی دی دا سے سائیکل از غلی جنا کے او دا سے دیر خلق کی اولا مطلب منگلی دلی دی نو دا سو بیا سنگا وای چی دا شانتے مشکل بو بی پکی دا دا غلی پیخور کی ہم خبر آدھا چی سمرا انٹرنیشنل بلاگرز راشی کنا و ٹرائیولرز نو آغا مونگا دیر اپریشیئٹ کو چی دا وومن امپاور لمبارا را کار کئی مونگا دیر انکریجنگ آگو تا گورو پپا اکی ماحول کې کستا سو تا کور پل جینی راوزی او سائیکلینګ کین نو پیخور والے چې اغه لګ ویل ډیولپډ خار خاریا دا کنه سیټی دی. ها او دا غي کمپیریزن کا د ډیر سره نه شو کولای ډیر کله دی او ال تا ډیر کنزرواتیو مایند سیټ دی او کد وسوک او ری هم ډیرو جیان کدل تا او ری مالکن ډیویژن والے ډیر والے نو اغه په دا خبر ایکسپټ کوي چې امرا دا ډیر اګرانه خبره ده چې تاسو تاغو مارکیټ ته هم لاړ شئ نو تاسو به ګورئ چې په میجورټی کې هلته سړي ښځې دومره کولاوې هغه ته پرمیشن نه چې جیسے کیژولی شاپنګ وکړي یا پارکونو کې لاړ شي نو هلته به میجورټی مونږ دا ګورو چې څومره پبلک سپیس دیټ از ډومینیټډ بای مین. صحیح ها تاسو دا وایې بالکل که څه هم یو ماحول جوړول غواړي چې زوالم چې مونږ سٹارټ ته ډایالوګز نه وکړو یو ځل تاسو سره ذهن کولاو شي خبر یو تر وشي چې ورس ثینګز ان اکسپټیبل انوایرنمنت شنو بیا ځخ ال تخپل اکټیویټیز لانچ کوم. صحیح ال تخپل اکټیویټیز لانچ کوم دا خلې زل تاسو رواني هم دي دا څه ده
دغه ستاسو رواني تاسو روان دي په خپل خبرو کې ویل دنیا هم کتلې ده. دنیا کتل نه مطلب زما دا چې یو شمیر ملکونه هم کتلې دي، یو شمیر هیوادونو ته تللی، د مقابلو د پاره تللی او د مختلفو ایونتونو کې برخه اخیستې ده. خو سپورتس چې څنګه تاسو وی چې یو تن یو کاغه هلک وي او که جینۍ وي که د هر عمر وي او هغه په سپورتس کې په لوبو کې برخه اخلي، د هغې صحت فټ وي او دا لوبې چې کوم دی دا د ښه صحت راز هم دی، دې سره صحت برابر وي. په امریکا کې زمینم چې دلته کې خلک ګرځي، زمونږ سره په دفتر کې داسې خلک کار کوي چې اتیا کاله نوي کاله عمرونه دي کارونه کوي، خو هغوی اکټیو پاتې شوي دي. په پاکستان کې او افغانستان کې که مونږ وګورو، خصوصا مونږ زنانه یادې کړو، هغه په کورونو کې دننه وي، که څه هم کور کار کول یا جارو وخل هغه هم دي دا اکسرسایز ګڼي، خو که څه خو بیا هم زیاتره چې کوم دی عمرونه کم دي، عمرونه هغه کچه کمه ده څنګه چې په کار ده په نوره نړۍ کې ده. نو دې اړه باندې بتاو زنانو ته خصوصا څه څه ټپس به ورته ورکوي، څه به ورته وایې چې د اکسرسایز سره د لوبو سره او په مختلفو لوبو کې برخه اخیستلو سره عمر سیوا کیږي، تاسو به څه وایې؟ دې دا ورته لږ واضح کړئ سمر بي چې څه کول پکار دي زنانه په کور کې دننه کمې کم کارونه کولی شي دې سره سم چې هغوی صحت ښه پاتې شي. یو خو هغه وای چې موږ د کور کارونه کوو دا زموږ لپاره اکسرسایز دی. ها که ته کور کارونه دا غو لپاره اکسرسایز نه با هغه با ملا ولی درد وي، ته غو با بلډ پريشر ولی های کیږي، ته غو بیا اینا ولی کمای، ته غو ته سره بيماریا نه ولی. نو خبره دا ده چې ته غو یو پراپر غنټه یا دو غنټه په ورس کې ډیر نه یو غنټه هم پورا ده چې هغه لږ ځان خیال وساتي او پدې کې تر ټولو نه ډېر 80% چې کم زمونږ مسلې اده ډایټ وی ول چې مونږ هم اتلیټس کم غو ورک اوټ کوو، زمونږ 20% ورک اوټ کاونټ کیږي، تقریبا 80% زمونږ ډایټ امپورټنس لري. نو تا کور خزه چې کمی دی هغه یو زمونږ یو روایتي نظام چې دغه خوراک چې مونږ بسار پراټې او چې سکو او بیا ورته ګرمي ډوډۍ خو بیا ماسپوتن نو تدې یو ډایټ پلان پراپر پکار دې چې کم شینا غدیا چې کم صحت له ډیر خدي هغه په ډایټ انکلود کی او چې کم نه خلک ډوډۍ خوري او بیا تشپی ود شي نو ته خوب نه کم اس کم څلور غنټه مخ کې ډوډۍ پکار ده، دا نه چې تاسو ډوډۍ خوړل دستي ود شي نو دا یو غل ډیر تاسو روټه اړه ته پام راوګرځو، تاسو هم دا خپل خبره یا ساته تاسو چې درې وخت روټه او سړی به موړ وي، خو هغه دغه خبره ځینې خلک عادتن خوراک کوي، یو خو سړی وي وږي شي کنه انسان وي وږي شي نه خوراک وکړي، خو د ساري چې د غرمې روټه بیا د ماښامې روټه دا خو دا درې وخته خو ده چانه چې تپوسو مو کې نو چې څنګه ژوند څنګه روان دی، هغه وایي چې بس شکر دی درې وخته روټه ملاویږي کنه. نو داسې ښکاري چې دا ژوند ټول د درې وخته روټه نه تاویږي، تا ته به داسې محسوسیږي کنه. بیا پکې ځینې خلک د لسو بجو چیز کی بیا د غرمې روټه وخوري، بیا مازیګر چې اوس کی بیا روټه وخوري ماستانې، او ورپسې چې کم دی نو وچې میوې یا خواږه هغه ته بالکل کار ویلو نه، سبا خو جمی موسم دی نو کبابونه هم په ډلو کې خډیر پخیږي له خیره سره کنه. نو بیا پکې خلک خبرې کوي بابا ناستو یا کاکا ناستو وی یو روټه وخړه چې دوی مته لاس کو په شاپره وته په شازه کپره وته چاغړو والونه بند وی یا سچي چک اپم نشته. تاسو خپل خبره جاری وساده مې پکې لګه غوته مات مایو چې دا تاسو دغه روټه را خبره تاسو کوم کوله نو ډوډۍ کتا سو کومول هم نه غوړي کو ډوډۍ خپ کار دا نه چې تاسو ډایټینګ شروع کوي وی ډونټ ایټ لیس ایټ ګود ایټ ګود خوراک کوي خوراک کوي په غذایت پورا بار چې څومره طبيعي سامان یې خواږه کیکونه کاربوریټډ ډرینکس چې کم وي د پیک اف فروزن نن سبا ډېر فیشن راوته چې فروزن میټ وي او د پیک سامان یې طبيعي خلک دا ډېر راخلي چې ولې پاغي کې اساني دی لري او په کور کې مهنت نه کوي دا غي خوراک هیڅ فائدہ نشته هغه الټاس تاسو تړه ولونه تاسو ګردي او تاسو دنه چې څومره خدای تعالی یو نیچرل سسٹم جوړ کړه ټول خراب دي په کار دا چې خالي ته کو ډوډې خوري په ورځ کې کم اس کم ته یو کس 12 نه 14 ګلاس وګ پکاوي او په جمی کې خصوص خان اس کی زما ځان نن څنګه روټین خراب شو زه 2 3 ګلاس نه ډېر نه شم اس کې خدا ډېر غلطه خبره ده کم اس کم 10 12 ګلاس تاسو وګ پکاري په یو ورځ کې بشک جمی کې اوري او بلدا دې چې ته سیزن چې کم فریش فوډ شي سبزیاں نه سبزی ډیر زیات امپورټنت دی او زموږ پښتوني دي چې هغه غوخه ډیر زیات په خوي چې کله په کور کې سبزی دالو نه پښین هغه به خوراک نه کوي یا په بازار سره واخلي نو دا شی هم د کنټرول کول غواړي او اکسرسایز خو ډیر زیات ضروری دی بشک علاقې کې چې نه کې سټوډنټس وي کم چواړي یا غول پکار د چپا وړو کې ایج نه چې ته وو اتو کال شې نو تاسو یو پراپر ټایم ټیبل جوړ شي چې 7:30 بجې پاسي رننګ وکړي بیا سکول ته ځي بیا چې واپس راشي خپل تکور نه ټیفن او ډایټ پوری تبار نه سامان نه اخلي
دا وړې وړې خبرې دي، خو دا چې په دې باندې بیا صحت تاسو خپل ډېر ښه مینټین کولی شئ. مینټین کولای شي صحیح دا خو دا خبر چې خپل اوریدونکو ته هم قدرمن اوریدونکو لیدونکو دا د وایس په امریکا ډیوه ده د ډیوه ستوري خپرونه تاسو پکې سمر خان بي بي خبرې ترې ووره. دا پروګرام د خپل ملګرو دوستانو سره خامخا شریک کړي چې سمر خان چې کومې خبرې دي ابتدا کې چې کوم په پروګرام په شروع کې هغه وکړلې په وورو کې کم احتیاطي تدابیر خپل کېدي شي چې موږ خپل ژوندونه خوندي وساتو، خپل بچیان، خپل کورنۍ، خپل څاروي هغوی هم خوندي وساتو. دغه خبرې سمر خان د پروګرام په شروع برخه کې کړې دي. نو پروګرام خامخا د خپلو ملګرو دوستانو سره شریک کړي که د یو تن ژوند ورسره بچ کېدی شي، یو تن پکې محفوظ پاتې کېدی شي، نو دا هم یو رقم صدقه جاریه ده. راځم دې خبرې ته. یو ورور دی او هغه بار بار تپوس کوي، ډېر پوښتنې ډېر کامنټونه هم را روان دي، سلامونه دي. خو محمد سلیم صافي صاحب دی، هغه تپوس کوي چې د سمر بیبي نه مې پوښتنه دا ده چې دا امریکې ته کله او څله تللې وه او ولې تللې وه او څنګه تللې وه، دغه تپوس کوي. ښایي دا یو ایکسچینج سپورټس ایکسچینج پروګرام په 2018 کې چې تللی ما اکتوبر کې، ستمبر اکتوبر تقریبا یو نیم دوه میاشتې زما هلته په واشنگټن ډی سي کې تیرې شوې. بیا دې سره چې دوه درې د سټیټس ټورز هم زما شوي، کالیفورنیا ته مونږ بوتلی وو او مونږ پکې تللي وو. زما یو میاشت ټریننګ په ورمونټ کې وو، ورمونټ بيخي تاغي په بارډر باندې یو سټیټ دی د کینیډا سره. نو البته هم ډیره زیات یخنی و، او ولته ول چې زما سپورټس ټول آوټ ډور، ماونټین بایکینګ و، سنو بورډینګ و. نو زه ځکه ورمونټ لیګلی ول چې هغه ټول دسي جنگل جنگل دی، البته ټریلز هم ډیر دي، ته ټریننګ اپورچونټیز هم ډیر دي. صحیح، نو دغه لپاره تاسو امریکې ته راغلی وئ. صحیح، سمر کې سمر مونږ ماته دغه رایا چې ماته خپل سکول وخت رایا چې سمر کیمپ نوم مخه ما سمر خان ستاسو نوم دی اس ای ایم ار دی، ماته غ سمر کیمپ رایا چې اکثر به سمر کیمپ کې ځا چول ما کنه چې کړو اسی سلورم پینزم جمعات کې مونږ سمر کیمپ کې بو اکثر یادل تک نو اغه را ته رایا چې دا کیمپونه چرته لګوي، دغه کیمپونه پاړو وای بیا ځل بیا. او تاسو خو اوم ویل چې په خیبر پختونخوا کې تاسو د خبرو اترو نه پیل کړل چې خلک ستاسو خلکو سره اول خبرې کوي، دا غي نه پس بیا تاسو عملی کارونه کوي. خو کیمپونه څنګه لګي دي، چرته لګي او که تاسو سره څوک رابطه کول غواړي، تاسو د کیمپ برخه جوړېدل غواړي، تاسو سره کیمپ کې برخه واخلي، څنګه کولی شي سمر بیبي؟ زه ولې چې په دې سپورټس کې ټریننګ هم ورکوم، په سایکل چلون کې، په سنو بورډینګ چې سمره سنو سپورټس دي، او په ماونټینیرینګ کې هم. او زما یو تنظیم یو ټریننګ کلب هم تاسو هغه ته ویل شي، تاغې نوم هم سمر کیمپ دی. نو پاغې کې دسې دا چې زما یو ون ډے ایونت هم سایکلینګ ایونت، یا پټ آباد کې، په پېښور کې ما کړه، په اسلام آباد کې ما کړه، ډیفرنس هغه کې سیټیز کې. او بل دا چې زما چې کم واورې والا ټریننګ ته کم چې سنو سپورټس دي په جمی کې بیا کېږي وینټرس کې، هایکینګ والا چې دي هغه بیا موږ په سمرس کې کوو. صحیح، نو زما په سمر کیمپ پیج هم ده په سوشل میډیا باندې، په فیس بک باندې، او زما ته سمر خان په نوم هم په انستګرام، په فیس بک، په ټویټر، په ټول سمره چې سوشل میډیا پلیټ فارمز دي، سمر خان په نوم چې سمره پیجز یې پاغو باندې چې څوک هم ټریننګ کې حصہ اخیستل غواړي هغه ماته میسج کولی شي. بیا دا چې موږ یو ایونت جوړ کړو پراپرلی، یا یو ګروپ چې اته لس کسان شي، نو بیا موږ هغه یو ایونت کنډکټ کړو. صحیح، هغه لپاره یو ایونت کنډکټ کبه پاغي کې چې کم دن خلک راشي برخه واخلي. اوس راځم یو دوه پښتنې نور کول غواړم، بیا اخره کې یو ځل بیا په وورو کې کم احتیاطي تدابیر ایو دوه درې کې بوتا سي ځل بیا وای نه بداغې نه پسته ایجاد در کوم کم وخت چې تاسو نه غستو هغه پوره شوی بالکل سره تاسو. تاسو ډیره مننه کوم سمرخان بیبي. سمرخان بیبي د خپل فیسبوک انستګرام ذکر وکړو، ما هم سوشل میډیا باندې جوته میسج وکړو، رائټ اوی جواب را کوم، جواب ضرور کوي تاسو کسته پوسټ لرئ نو خامخاتې کولې شي سمرخان. ها راځم دیتا، دیو زنانه په هیڅ دیو جینه په هیڅ باندې کسه هم تاسو د کورنۍ مرسته ده، د مور خپل مرسته ده، خو بیا هم خلک راضی مور خپل تغه کوي چې دا خو دی لور ده، او دا لور دی چې کم نه په سایکل باندې په غرونو باندې خيږي، یاره په وورو کې را خوېږي، او دا خلک بس وي د چم گاوند خلک خبره تر کی مور خپل د خلک وګونو کې خبره کوي چې سمر خان منی کوي چې کور کې وي کور کې نه وي کنه کړي. اکثر کول راشي دي سمو د پاس یو، یا به تکلینا راشي، یا به دي سو خزي چې هغه به مور ته وي چې دا خو په ټي وي راځي، یا دا الکانو سره ګرځي ټول اورز باري ته کور نه، یا په پین شرټ کې سایکل چلای، نو دا د خپل پښتانه جینې دا د لګ یی دا په کور کې کینه وته د بار کار نشته. خیر ډیر خبرې د سیم دي چې زما مور ماته نه کوي، هغه بیا خالي هغه ته جواب ورکیا و، ډیر ښه جواب وته وکی چې زما لور دا زما په بھروسا دا و، هغه بيخي تعلقان په شانت ډیر په بہادری کار کوي، دومره سپورټ دې څه غلط فیلډ یا کار هم نه ده په دنیا کې، یو ګرس عمر غټ غټ نمونه په دې کې مخکې راغلی، او په هغه کې ډېر تجینا کو نمونه.
ډېر د جنکو نمونه وي. ښه، خو دې ځای کې دا خبره چې کله مور دې وي چې زما لور ده او زما پې ټرسټ دی، زما پې باور دی، زما پې اعتبار دی، دغه تا نوره سوره هڅوي چې دغه باور پر ځای وساتې، دغه باور مات نه کړي. څومره دې هڅوي دا نوره انکریج کوي چې ته نوره دغه باور باوري وساتې. د کور نه سپورټ ډیر غټ انکریجمنت وی ول چې تدینا بغیر کار په معاشره کې کول ډیر ګراني چې ته کور نه سپورټ نه ول چې بیا په کور کې به تاسو سره ما هم ته کور والو سره بحث کوي تاغو تاغیز نه به تاسو سره خوشاله نه او چې بیا بار کار کوي نو هغه بیا سړی نه شي کولای. نو ته کور او ته مور خپل او ته خویندې رونو سپورټ ډیر ضروری ول چې تاغې نه پس بیا ډیر کارونه آسان شي. هغه تاسو سره زما ورور دي چې اکثر زما سره ټریننګ کې همي ها نو بیا چې بهشکه ز پسړو کې کار کوم یا په خزو کې مناغو ته پدې ته دې سره خپل ورور هم ها ورور وسره دې سي ورور د سره هم وي. خو بیا دا سامانونه غستل لکه سیکل غستل زما خره زو کې سیکل دوکان ته تلو من یو سیکل پکې $15,000 کوم چې پاکستاني نيز دي چې کوم دی ولته پاکستان کې به موټر هم کیږي کنه کا موټر په اخلي $15,000 پښ ما بیا تاسو کوم دا سیکل سمره ګراني مطلب سمره ارزان پکې کم یو دي ماته چې ارزان پکې $300 نو واخلي هغه دوکان والا راته وي تر $15,000 پورې موږ سره وي دوکان کې سیکل دي مدا دي کې خصوصیت سي خدا بیا پختنه مدا دا چې دا سامانونه برابر ول سیکل غستل هغه سیکل چې په غرونو ختی شي ماونټین بایک سی وته ویل کیږي بیا یا په ور راخدو د پاره چې کوم بوډونه په کار وي هغه غستل جامع غستل دا خوري ګران وي دا څنګه دا څنګه افورد کوي سمر خان بي. دا رښتیا یو ډیر غټ چیلنج دی په دې ټاپک باندې په دې موضوع باندې ځکه اکثر په ټي وي کې چکل هم ته موقع ملاو شي په ټي وي انټرویوز کې زه اکثر خبره کوم چې په دې کې پکار دي چې حکومت لوبغاړو سره ته کلانیانو سره مرسته وکړي ول چې زما خو قسمت زکه خو په ډیر رو خبرو کې یو څه خاریه تر عالم پنډ اسلام آباد کې نو ماحول لکولا ودلته مس لوبې کول شوي بل دا چې زه امریکې ته لاړم نو چې په کم کمپنی سره زما ټریننګ او بارټن سنو بورډ زه چې راتلم نو هغه ما ډیر ګران یو $100 بھائی پورا کٹ اوپا کے بورڈ ہم ہو جیکٹ ہم ہوئے ہیلمٹ ٹوپئی گلوس یہ پورا کٹ ہے مالا تحفہ کرا کر جیسے پاکستان تھا لاڑا شما دا لو بپا پاکستان کی انٹروڈیوس کم بولے چاہو تو پتہ پاکستان کی دانے کی گئی نوبیازا کماتا کٹ میں لاؤ شما سنو بورڈنگ شروع کو کہنے کم پما باندھے میں محکل ہم دمرا گران سامان زان لینا شو آغست ہے سائیکل چکم ہم زما سر دے آگا ہم رہتا یہ دو سائیکل را سر رشتے آگا رہتا اسپانسر شے یہ اسپانسر پر پسے ہم ڈیری منڈے والی نو چې کوم په شروع کې چې زما اولنې ایکسپیډیشن نو ما ته نیم نه زیات سامان په ولې چې زما سره دومره غټ سپانسر نه پاغې ټیم کې نه زما دومره غټ نو مو چې خلکو پیژاندم نو ما به تاسو باندې مارکیټ نه سامان اغستو ها اتوار بازار ا دې مارکیټ اتوار بازار نه چرته چې سیکنډ هینډ ملاوي انت ولې چار ځان دې رو نو زکه ما لګي لګي پیسې ځان جمع کړی پاغې مې سیکنډ هینډ سامان واغستو پاغې مې اولنې ایکسپیډیشن کړو اسه بازي وګوره سمرخان وی په دې اتوار بازار کې مخه سامان نه ملاوي کسان پہ جانی او ډیر پروموشن چې زمون په پاکستان کې تاسو وګورئ خالی ته کرکټ کیږي نور چې څومره هم ایتھلیټس دي څومره هم لوبي دي هغه ته تمره اټنشن یا دوم ریسپانسرز نه ملاوي کی پکار ته چاغو ته هم ملاو شي صحیح هغه ته هم ملاو شي خبر یو دو پختن نور لرلم بیا د اجازه در کومه احمد دوست صاحب دی غواړم چې دی خامه خام منشن کم دی وخت او تاسو ډیر ستاینه کوي ډیر مننه کوي تاسو احمد دوست صاحب وی چې زستا سو چې کم د لوبو د ټولنې د پاره یا د لوبو د پاره چې تاسو کم حالې زلي سمرخان بيبي تاسو یادي وی زه دا غي ډیر زیات ستاینه کوم تاسو ډیر مننه کوي په سو کمنټونو کې ما غوښتل چې خامه د درا کمنټ د پروګرام برخه جوړ کوم دا پروګرام دا وخت په فیسبوک باندې لایو روان دي خلک ګوري ویني او تاسو د خبرونه फायदा اخلي نو د احمد دوست صاحب ډیر مننه کوم دغه پیغام را لګول ډیر پیغامونه ډیر سلامونه دي او ډیر څه کوم د تاسو ستاینه روانه ده او دا وخت کې ملک اسفندیار صاحب هم د تاسو پوس کی وکیل خانه ډیر تاسو باندې ډیر زیات ویاړ کوم او دغه شاندې پروګرام ډیر زیات مزیدار دي میډم ته مې ډیر ډیر سلامونه وایا ها نو سپانسر خو ملاویږي تاسو وایو اوس د وخت کې خو بیا تاسو د غیر دولتي ادارو د حکومت هم دغه کوي چې دوی هم مرسته وکړي خو بیا دا خبره کوي چې سپورت کې کرکټ ته پاکستان کې ډیره مطلب هغه ته ډیره زیات ترجیح ورکوي نور لوبو پر ځای سبا جدا ولې سبا جره تاسو څنګه نه بیا خصوصا د جنکو لوبو ته ډیر ترجیح ورکوي چې هم را مخ نکړي شي تاسو په نظر دا زما په خیال دی یو سوشل ایونت جوړ شو کنه ول شکل هم ته کرکټ میچ لګی نو پاکستان او چسمره ملکونی تاغه ټوله میډیا په یوزر اغونډه شي او بس کرکټ دسی چې لایو یو شارټس باندې هم بیا په غنټو ډیسکشنز کیږي
او پاره کې چې څومره اودینس ډیر په کومي لوبي کې سر انټرست اخلي هغه ته سپانسرز او میډیا پروجیکشن ډیر ملاويږي. نور چې لوبي دي هغه هم نوی نه دي زړې دي په هغه ته او زما په خیال چې څومره پاکستانی عوام ده یا اودینس ده هغه دومره په کې انټرست نه اخلي. پکار ده چې په هر لوبو کې انټرست پکار ده، په سکواش کې، په ټینس کې، په سویمینګ کې، په سایکلینګ کې، ماونټینیرینګ کې. اوس چې دوه درې کاله ریسنت په دې کې لږ چینج راغی، لږ ډیر پروموشن شروع شو تا پلیئرز، خو هغه هم په غی لیول نه دی چې څومره پکار دی. اوس ته سپورټ سپیشلی ځان لچ کم برانډز دي، کزه خپل سپورټس یاد کوم، په هغه کې ریډ بول دی، په هغه کې پیپسی دی، په هغه کې کوک، څومره چې انرجي ډرینکس یا غوله پکار دی چې ایکشن سپورټس والے ایتھلیټس کې ایکشن سپورټس کې انویسټمنت وکي. د څومره چې تاسو نمونه یاد کړل، اوس ماونټین بایکینګ شو، ماونټین بایک شو، سنو بورډینګ، سکینګ اکوپمنټ په پاکستان کې نشته، یو شاپ یا آؤټلیټ هم نشته، او کوي هم نو هغه ډیر زیات ګرانی. نو په دې کې انډستری کې لږ انویسټمنټ پکار ده چې دا سامان ارزان شي، او کامن سټوډنټ یا چې کم یوث دی هغه په دې لوبو کې راتلل غواړي، نو هغو ته انیشیلی آسانی پیدا شي. پیخور دکان تا ورالما سمر خان ما ہوتے بیڈمنٹن والا ریکٹ نہیں اگر خلق بھی اگر شرٹ دغه کینما وته مې لکه یو قیمتي خغون تر الله واخل نه مې ځکه خم را واخل نو ډیر ډیر ګران شینو په 200 روپے دي شي اچ را واغه سن ماتي دا 150 روپے دي مله ته لازم کې واړو را واړو کې مې خو دا مې را دا خبره چې 150 روپے او کنه نن لپاره موټر سایکل نه اخلو چې ګرځو را ګرځو په خو اني وې سمر خان به بيستاسو خبره ډیره معلوماتي دي او غواړم چې وخت هم بالکل سر ترسه پتلو تلو کې یو ځل بیا زمونږ ورېدونکو لیدونکو ته کدا وای د وورو سیزن دی وورې لګیا دي کیږي نن هم دارې په سواد په ملم جبه کې هم چې کم نه نو د سنو فیسټیوال شروع شوی دی خلک سیلګری ور روان دي دغه شان په بلوچستان کې ډېرې وورې شوی دي ډېرې زیاتې سیلګری مور روان دي ډېر خلک په غم او په ویر کې دي هغه دا چې داغې د کورنو غړي داغې بچیان داغې د زناور داغې ساروي هغه د وورو لاندې راغلي دي هغه په دې باندې نه پوهېدل چې دا څنګه طریقې سره یا وته معلوم پته نه و چې دوره زیاته ووره به کیږي که پوهېدلم نو دا اندازه وته نه و چې دا ووره به 100 فوټه نو ډېر په مشکل ستونزو کې ژوند کوي. یو ځل بیا که زموږ اوریدونکو لیدونکو ته ووایه خصوصا زنانو ته څوک چې په کور کې وي د کور د نارینه نه اجازت نه بغیر بهر نه وځي نو هغه زنانو له سکول په کاری په داسې حالاتو کې کدا ته یو ځل وایه بس دا غنه پستا ته اجازه درکو سمر بیبي. یو خدا ته ټولو نه غټه خبره موسم باندې نظر ساتي چې په ګوګل باندې په انټرنیټ نن سبا ته هر څه سره موبایل دي 2 منټه لګي پاغي باندې ته مخ کې راتلل هفته یا تل سوره زو موسم خامخه ګوري چې تا ټیم نمخ کې تاسو په تیاری کول شي چې تاسو ته پته یې ټیم په بارانی واور په ځاتې نو تاسو خپل زناور هم رادن نه کوي په ټیم باندې تاسو هم حفاظت کول شي تخپل وړو هم حفاظت کول شي چې په ډیر واور یا په ډیر بارانو یا په طوفان کې هغه بار ته پرې دی بلدا دې چې تاسو چا ته په سیر یا په چکر هم تل غواړي نو چې کم علاقې ته تاسو ځي تاغې زی چرته ته لوکل کاس یا ته پولیس ډپارټمنټ یا دیسې ستاسو ریلیونټ افس نه تاسو انفارمیشن واخلي چې لاري کولاوي دي که بندي دي صحیح چې لاري کول تاغې علاقې موسم څنګه ده الته موږ درتلې شو او کنه چې هغه تاسو له پرمیشن ده چې لاري کولاوي نه بیا لار شي او پراپرلی ځان کور کوي دوه درې لیئرز کم اس کم وینډ بریکرز جاکټونه ته ځان سره کې دی ایکسټرا ته ځان سره سامان کې دی ته خوراک او ته دوایانو فرست ایډ او بل دا چې دیسه موبایل یا نت ورک ته ځان سره کوي چې تاسو سم مصیبت یا س ایکسیډنٹ خدا نه خواسته دیسه سو شي نو تاسو د ریسکیو باندې کال کول شي او مدد لا شکر غوښتي شي مدد لپاره چا کال کول شي صحیح دا خبرې چې دی خیال ساتل پکار دی او دا ډیره ضروری سمر خان بیبي تاسو تم په شارټ نوټس باندې تاسو موږ سره راغله ما سره لفظونه نشته چې پاغه لفظونه کې تاسو مننه او ستاینه او کماو مننه مدا کم یو جهان مننه خوشاله اوسه بریالي اوسه او تاسو نور بریا غواړو او الله دې وکړي چې په پښتونخوا کې په خیبر پښتونخوا کې او په بلوچستان کې او دغه شان په پښتنو سیمو کې تاسو چې کوم د حالې زلي دا تر هغه پورې وغځيږي او دغه شانتي تاسو سره نور پښتنې جنکه هغه هم تاسو د ټیم برخه وي او تاسو سره وي او دغه شانتي په سپورتس کې برخه اخلي او خلکو ته دغه شانتي مشورې هم ورکوي کم خلک چې معلومات نه لري هغه ته دغه معلومات ورکوي یو جهان مننه سمر بيبي ډېر مننه قدر منو لیدونکو اوریدونکو دا سمر خان بيبي وا تاسو دایي خبرې ترې وورې دي چې د سمر خان په خپل د خیبر پښتونخوا د دیر سیمه سره تعلق ساتي او سمر خان
په یو شمېر لوبو کې برخه اخلي او د خپل مور او پلار په مرسته باندې دغه لوبو کې برخه اخلي. تاسو دایي خبرې ترې وړ دی د پروګرام په شروع برخه کې او د پروګرام په اخیره برخه کې. سمر خان هغه مشورې هم ورکړلې چې د وورو کې کم احتیاطي تدابیر خپلول پکار دي او څومره احتیاط کول پکار دی د خپلو کورونو د خوندي ساتلو لپاره، د خپلو بچیانو، د خپلو ځناورو او څارو د خوندي ساتلو لپاره، او څنګه معلومات کولی شي چې ووره به څومره کېږي، څو فوټه به ووره کېږي. په غربي نړۍ کې چې یو ستن سړی پاسي نو هغه سهار نه چې کله خپل ځان له کپړې راخلي چې کار لزي یا روزګار لزي هغه جامې راخلي، نو اول اغوی دا ګوري چې نن به موسم څنګه وي. موسم به ګرم وي که موسم به یخ وي، ووره به وي که باران به وي. باران به ماسپخین کې کېږي، خلکو به سار نه ځان سره چترې را روانې کړي ګرځي به ځان سره، یا وورې چې کمی کېږي د هغې دپاره چې کم دن خصوصي ګاډي وي. دلته کې کم سهولتونه خو د بده مرغه په پاکستان او افغانستان کې دغه سهولتونه هغه شانتي نشته دی څنګه چې پکار دي یا څنګه کول پکار. نو په دې کې به حکومتونه خپل رول لوبوي، غیر دولتي ادارې یعنی این جی اوز، او په دغه شانتي خو مونږ تاسو باندې هم دا یو رقم فرض دی چې مونږ هم پکې خپل رول لوبو او د خپل ژوند او د خپلو خپلوانو، د خپلو دوستانو، د خپلو ګاونډیانو ژوندونه هم خوندي وساتو. سمر خان خبرې ترې مور دې، زه وکیل خان به تاسو نه اخلم اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسه او د دیوستوري په بلخ پرونه کې به یو بل ستوري سره تاسو روان درازو. د لوی الله پامان.